نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا الوندا امه عباس ته ستاسو په مخ کې چې دا الله پاک هر یو کار په دې کائنات کې حیران کن دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته د ټولو پیغمبرانو په آخر کې راتلل علما لیکي چې دې کې څه فلسفه وه وای دې کې راز داو دو خبرې علما کوي یو دا چې دا کائنات ټول خدای پاک جوړ کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د استقبال د پاره و بعض علماء محققین چې کوم دي هغې وایي چې نه د کائنات د پیدا کېدو مطلب داو چې الله پاک وایي چې کنت کنزا مخفیا اردت ان اظهر زه یو پټه خزانه وم اراده مې وکړه چې زه ظاهر شم نو دا کائنات ما جوړ کړو د خپل ځان د ظهور دپاره اوس ولی ولی څوک شي او د ولی بیا جواب څوک کولی شي ځکه چې د هغه قانون دا دی د خدای قانون دا دی چې لا تسألو عما يفعلو زه چې څه کار کوم د هغې تپوس تاسو نشئ کولی زه چې څه کوم ته دا نشئ ویلی چې دا ولې وهم یسألون او تاسو چې څه کوئ نو زه وایم به چې دا ولې ته صحیح زما په مخ کې چې ته به ووایه چې ولې لا تسألوا عما يفعلوا وهم يسألون زه ولې شم چې ته ولې دا کار کوې یا دې ولې دا کارونه کړي دي او ته دا نشې ویلی چې خدای ته ووایه چې دا ولې زما خوښه ده موسی علیه السلام یو ورځې
کوهی تور ته روانو نو د هغه راز نیاز به الله پاک سره په کوهی تور باندې کېده. نو مور ورته وویلې چې چېرته ځې وې چې کوهی تور ته ځې؟ بچیا ډېره کمزور یم او الله پاک ته ووایه که دا مونځ راته معاف شي. ډېره ښه. الله ته چې ویلي دي مور ته ده ووایه چې بس ته مونځ مه کوه. چې راغی بس په تا مونځ معاف شو. په دویم ځل چې بیا کوهی تور ته تلو وی د الله پاک نه یو بله پوښتنه وکړه چې ستا خو یو نوم الله دی بل نوم دې څه دی؟ چې دا تپوس یې ترې کړی دی وی مور ته ده ووایه چې هغه وایي چې زما نوم دی بې پروا. قل هو الله احد. ورپسې الله الصمد. قل توایا پیغمبره الله احد. الله یو دی او د یووالي سره سره الله الصمد ا بې پروام دی. د هیچا پروا نه لري. چې راغی مور ته یې وویل چې هغه خو وایي چې زه بې پروا نوم دی زما. هغه یووالي نارې کو د کټه کوزه وغورځېده. یو بچیا والله که زه مونځ قضا کړم زه به کوم کمرم هم پې کوم دی. وی چې ولې؟ وی چې نوم یې بې پروا دی نو که په قیامت کې مې دوزخ ته روانه کړي نو زه به څه وکړم؟ تاسو خیال راغی؟ نو عزیزانو د هغه په مخ کې به اس خبره او اس کار به ناز نه کوئ. بالکل نه. ځکه چې څه دی نو مغه دی بل اس نشته. که اول دی مغه دی که آخر دی مغه دی. علماء منطقیان وایي چې د الله په تعریفونو کې یو تعریف دام دی چې الله څه ته وایي؟ ما لا ابتداء له ولا انتها. الله دې ته وایي چې نه ابتدا لري او نه انتها لري. کله نه خدای را پیدا شوی دی نه دا ابتدا نشته. تر کله پوری بئی دا انتحام نشت. ما لا ابتداء له ولا انتحام. دے وجنا عزیزانو دیر سوچ بکوئی اور دیر خیال بکوئی کنی غرق بشئی تباہ بشئی کدوم رمو ویلے د جماعت نه ووتئ او مونځ هم کړی او یو سړی دې ولیدو چې هغه مونځ نه دی کړی او هغه ته دی چې هی پلیتا مانځه وخت راشي مردار او ته نه کې. که په دې ټکي ستا گرفت شو پلیتا هغه ته ویل دا مانا ده چې ته پاکې یعنی دا تا چې مونځ کو جماعت ته راووتې نو ته ملائکه شوې او هغه پلیت دی نه داسې به م نه کوي. سپک به چاته نه ګورې. بلکې انسان خو څه کوي چې سپي ته به هم سپک نه ګورې. عام د خدای مخلوق دی کې دیش
چې دا سپی تا نه خش ځکه چې سپی په دنیا کې څومره حلالې مردارې کړې وي د هغې هېڅ پوښتنه به تې نه کېږي هېڅ مواخذه به نه کېږي او تا چې څه کړي دي د یو یو ټکي به در نه پوښتنه کېږي یو یو ټکي نو نن دنیا کې دنیا په دې قهر گرفتاره ده چې ځان ته خوی او بل ته سپک ګور په دغې وجې دنیا نن د هلاکت او د تباهۍ په پلیټ فارم ولاړه ده او خدای پاک یې وښی دنیا ته ویښی اوس که دې پاکستانی قوم کې لږ عقل وي خو عقل پکې ما خیال نه دی چې که لږ عقل پکې وي او سوچ پکې وي نو دې ته به سوچ وکړي چې نواز شریف په کومه وعده راغلی و او آواز یې وکړو چې زما منډیټ دی منډیټ مانا اکثریت دی ټول پاکستان زه منتخب کړم نن ټول پاکستان نه پوښتنه کوه چې د ده متعلق څه وایي داسې ده که نه ده کوړه ګرانی دته بد که ټیپر ګرانی دته بد که الوګان ګرانی نن ګوره یو عظیم عذاب چې په ملک کې شروع کړو خلک د روزګار نه ویستل بس دا یو ګناه بسته نن زرګونه خلق او هغه خلق چې د چا د روپۍ درک نه لګي 2000 روپۍ تنخواه او 1300 روپۍ تنخواه دا د روزګار نه اوباسي لګیا دي غمنډیټ د څه شو ته خو نن په دې ملک بیا الیکشن وکړه چې تا ته منډیټ ملو شي وعده باندې راغلی وي چې کچکول به ماتوم هغه ورځ یو بیان ورکړی وی کوپنی به شروع کوم کوپنی غریب سړي له به ټیکټ ملاوي او دکان لبزی او مفت اړه به ورته ملاوي نه کوپنی شروع شو او نه موپنی شروع نو چې ورځ تیریږي زما د هغه بنوسي ډاکټر په دې خبره دا ایمان مضبوطیږي دلته مې جمعې منځو کو بار وتم چې بار وتم نو یو سړي ر ایسار کړم ما ته وایي چې دا مونځ تا وکړو دننه مالاو نو ما ته وایي چې ته خو پاگل ما ته ښکارې زهریان شوم چې دا څوک دی ولې هلکه ویل ته د خدای مقابله کې خدای قانون دا دی چې یو ورځ به د بلې نه بدتر وي یو ورځ به د بلې نه بدتر وي او ته په دې تقریر کې لګیا وې بهتر کوله دی نو ته د خدای مقابله کې وی دا وایه چې خدای د دې خلکو ښکرونه وکړي لکۍ وکړي په څلور بولي کې بیړي تباه کړي وی داسې تقریر کاوه ښه کوله ستا هغه توتان هم نه شي یاره سړي رانه منډه کړې زه ډاکټر یم پلانې نامه مې د دبن ویما رانه منډه کړه خو چې سوچ مې وکړو مال خبره والله ټیک کړې ده چې یو ورځ به د بلې نه بدتر وي بله به د بلې نه بدتر وي ښه خلق به همغه وي او بېغمه به همغه وي چې د چا لګاو اسمان سره وي څنګه لګاو شاد باش ای عشق خوش
سودائی ماں شاد باش العشق خوش سودائی ماں اے طبیب جملہ علتائی ماں وہ خوشحال اسی اے دا اللہ پہ عشق کی ڈیر خی سودا زمان تچرال نو دا طول مرض نو دوائیو گرزے دے ایس مرض تا می خیال نہ دے بغیر دتا اور داش اولیاء اللہ عملن ثابت کرے دے عملن مفتی محمد حسن رحمت اللہ علیہ دا ڈیر لوئی سڑے ہو اور دا دیوبند مفتی پاتے شوے دے دا غد اختہ گنگرین شوے ہو ڈاکٹرانو ورطویلی جی دا اختہ بتانا پا بیخ کے پریکو اغویل پریکے وہ یو شر تیپ کی جی مالا با نشا مراکوئی نشہ بند رکھو ڈاکٹران ویلے چخپا پا بیخ کی پریکی گی نشی نہ بغیر بسنگ کی وہ ممر شی ویلزلی کری در قوم کا زمر شما تاسو میزی موار نئے وہ مالا نشہ مراکو وہ ڈاکٹران ویلے لکلی تیواغ استو دے دے کے ورطا پردہ ہو لگو او خپا پریکول شورو کر خپل پریکل ڈاکٹران پا دے بیخ کے او دتم گوریو دے مسکے مسکے کی چخپا غصہ کڑا کٹتا یوڑو وائی چولو سہر ڈاکٹران ٹول والا راغون شو چخو بمڑی چھ ویکتا ورطا او خندل ڈاکٹران راغونی ہو چھ حضرت اسمون با تبی راس پو ہو چھ دا چل سو وال جاؤ تم نے اپنا کام کیا میں نے اپنا کیا پوچھنے کی کیا ضرورت ہے جاؤ ڈاکٹران انہیں پریکھو ویلی نمی پری دی ویلی نا وی ختم تا سوچ زماخ پا پری کولا نزما دا محبوب پا یو خبر باندی نظارو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی دی چی دا مسلمان پخپکی چی ازغی لارشی اللہ با دا غیم اجر ورکی دا ازغی دی پلا رضی اخپکی دی ازغی لارو نزدی با خدا اجر ورکی نو زما تاسو چا پریشن کولو زما پا دی حدیث نظرو چی یا اللہ دازغیبم اجر ورکے نو مانا خسابت اختبری کی گی چی دی بسم را اجری واللہ کز پا درد پوشے ہے مونہ پس پوشے ہے تر اسا پوری داکتران حیران چی واقی اللہ والا دیتا ہوئی او دا اللہ درد و عشق جو دے چاپ زڑکی بھی اگر دیتا ہو تاسو خیال دار اس منگ نے خپا پر اکول تو با خپا سکے جا از منگ دکان دے سوکراشی غاٹ سڑے بھی او جستن ورطوی سوکی دے یعنی اگر با پورا ڈبنگے ہی اگر رضی یہ والک تستن والا نا غالک دے بالا مانے کی دیر کوک کوک زی نو غستنی ورطوالا چوالا نو آوازیو کد اخلا امرانشو استرگ امرانشو دیڑا دی غر کشم نماتا مفتی محمد حسن را یاد شو چی دیتا اس اغا درد و دیستنی تا با دم را اوف چوف چرتا کو خوبا کئی دس صوب بو نو عزیزانو عرض میں داو ویشای ابن ادھم دا نوابی لباس بدل کا یا نادان ازان دا محمد دا چمن گل کا رستو کا کارونا دا دنیا عشق اول کرا کرا پا عشق دا یو کی عاشقان پزان لکونا پا یو چی مینشی دنیا با پتا مینش پا یو چی مینش من دنیا من متنفر اولی دا زمون نم پا دنیا بد ولی لگی داغی وجہ دادا چھ زمون یو سراش نہیں نشتا نچنامم سوکوری الٹائی ورش
بجلی گرم ولې اندرې کوایم هغې وجه دا ده چې لګوي نشته زما لګاو هر څه به نو اولیاء الله چې دي هغې عملا دی دنیا کې ورته خدا پاک خودلی دی. قرآن کی آیات راضی یمحو اللہ ما یشاء کم ذکر کے دے یمحو اللہ ما یشاء اللہ محو کئی تو تقدیر کے اغا شے چکم دبو رضاوش تقدیر ولا بدل د دې آیات په زمن کې علامه ثناء الله پانی پتی لیکلی دي تفسیر مظهری کې چې مجدد الفسانی رحمت الله علیه چې و اغا زوی ته یو استاد نیولې چې د دې زمانه ته به سبق خود نو مجدد الفسانی رحمت الله علیه ته دا علم خدای ورکړو چې په ځمکه به ناست و په اسمان کې به لوح محفوظ لیدو دام قرآن کې دي چې فلا یظهر علی غیبه من احد الا من ارتضا من رسول دام قرآن کې دي فلا یظهر علی غیبه الله ده غیب علم اچا تا نظاهری الا من ارتضا من رسول مگر چه رضای اوشی ده پیغمبران و ده رسولانونا اغیط ظاهر کی نو غیب ده خدا خاصه ده لیکن چه رضای اوشی خپل بندگانو تا یو جلکو خی کن مجدد الفسانی پزمه که ناسته لوح محفوظ ولید چی ویلی دونو اوس خدای دې امان راکی زمون دا مولیان چې دي دام صد خدا وتی دي بعد خدا سی دي چې الله دې امان را کی د خبرې کولو شان ور سره نه بعضی داسې دي چې هغه د اعتدال نه ورپسې بالکل بهر وتی دي په دې کې واحد علماء دیوبند چې وو هغه صحیح علم او صحیح کردار او په قرآن او حدیث باندې صحیح پہ اللہ دغ دلا پیدا کرے کم محققانہ طبیعت چه دا شیخ الہندو دا شانور شاہ کشمیری ہو دا مولانا حسین احمد مدنی ہو دا مفتی کفایت اللہ ہو دا مولانا اشرف علی تھانوی ہو اللہ اکبر دا دی علم او دا دی شان د دې ولایت او د دې بزرگی دا غي مثال به پیدا نشي مثال مجدد الفسانی لوح محفوظ باندې ګوري چې هغه د زامنو استاد چې کوم دی دا غي مولانا طاهر نامه و هغه شقی لیکل شوی دی شقی معنی بدبخت مجدد الفسانی ډیر خپش چې دا سړی خو زما د زامنو استاد دی او په لوح محفوظ چې بدبخت لیکلی شوی دی خو جهنم ته به ځي یا الله دا به څه کی مجدد الفسانی وایي چې ما ته رایاد شو د خپلو اکابرو کلام چې د نیکانو خلقو په دعا باندې الله تقدیر مرد کوي اس خبر ادا چې تقدیر تاسو څه پیژنئ لوی غم خدا دی
تغییر بعد عزت پکار بھائی چنن نہ پنزوس کال مخ کے نہ ماتا سو طالب بے تے سے جیم ہے دس شورو کرے لیکن پنزوس کال کے پدی ممبر باندھے ماں خیال ناراضی چ ما خپل ہم خیال سوک جوڑ کرے اور ماں چویلی اگر دا امانت ہوندے داغ پر دماغ کے پراتے نہ ماں دا یقین نہ رہے چلو وقت ہے تیرا بے سرا تر سوچی جوندی ہوں مجدد الفسانی ہوئی چ اکابر و ماتا دا خبر رایا دا سوچ د نیکانو پا دعا تقدیر رت اس تقدیر کی بیا دو قسم دی یو تقدیر مبرم دے یو تقدیر معلق دے مبرم کی بیا دو قسم دی یو مبرم فی علم اللہ دے او یو مبرم معلق فی علم اللہ دے او مبرم علی اللوح محفوظ دے دے کی بیا دو قسم دی مجدد الفسانی ہوئی جمع دعا گانے شروع کرے چی یا اللہ دا مولانا طاہر چی دے دا دا شقی پزے سعید کا نیک بخت کا وہ میاش پس چی ما بیا مراقبہ اکڑا او لوح محفوظ میں اولی دو نو باس میں چی اولی دو نو مولانا طاہر دا شقی پزے سعید لکلے شوئے یعنی دا بدبخت پزے نیک بخت لکلے شو نو اللہ لا چچا خپل سر پزمکا مگلے دے او پنیم اشپک را پاسی دلی دی او ورتے جڑلی دی نو دا اللہ شان او کرم ہم بیا دا سی دے پا دنیا کی دا سی میرا بانی پہ کڑے دا چھے اس گورا یو ولی دے چاور تاوی چی زو علبا اللہ منم چی ما تے پاسلی مانو کیو خے اب بزرگ ورتوی چی خا پاسلی مانو کی در تو خے چاہو دا خواسانا خبر رش رائے وسطو دخپلی مسلی لاندی دا سر نہ نیسو سر نہ نیسو دا مسلی لاندی او دا پاس پہ دخپل سادر وا چو ویلستر کے گڑاوا اسڑے قرآن خوری چی ماستر کے غڑولی نو پا عرش مولا میں نظر پرے ود چی پا عرش باندے گورم نو اللہ لکلی دی او صلاح خو ارچر تزے کرن ارچر اول یا آخر تو ہی تو ظاہر باطن تو ہی تو اولم تے آخرم تے ظاہرم تے باطنم دننا قرآن ہوئی انہو علیم بذات الصدور ستا پزر کی چکم خیال تیر شی اللہ وی زپاغیم عالمیم پزر کی دا زڑ کا تاسو یو ہارٹ اسپیشلسٹ دے پٹول پاکستان کے دا ٹاپ تیر ورزو کی آگت اتلے ہوما نما تیوی چی مولانا سے دا دنیا آپریشنوں نے میں دزڑو نو اکڑا زڑ بار رو باسی او بائی پاس داغی چی کئی نزڑ کے دنن فیوز لگائی وہی دزڑ دنن پدے منس کی
د وړو کې بل پمره یو شی دی چې په هغه راز نه پوهېږم چې دا څه شی مال دې راز باندې دی پوه کوم ډاکټر صاحب ویلو په دې راز پوه نه شو د زرګونو خلکو وړونه مې بار راوویسته او اپریشن مې وکړو بایپاس مې ورته وکړو فیوزونه مې پکې ولګول خو چې دا دومره غوندې بلبګې دا څه شی دی د ړنګ په دې نقطه کې مال دا ویلی او ما دا مولانا روم ته معلومو مولانا روم وی به خدا کسی نه امرا به خدا کسی نه امرا بشگاف جان بیرون کن به خدا کسی نه امرا بشگاف جان بیرون کن که درون خانه تو دیگر چی کار دارد وی پخده می دی قسم وی سینه می وشلوا او زړه می بهر رو باسا بیا می زړه سیری کار نو دی زړه کی دنن آغا کور چی دی اللہ خستا زیده نو دی بلچا پک سکار دی شیطان نه نباسی آتباشی او چې دې ځای ته څوک رحمان نه نباسی هغه عمر له کامیاب شي ما په خبره پوهېږي دننه دا ځای چې د چا د خدای کور شو هغه کامیاب دی اس غم به نه وي اس تکلیف به نه وي اس پریشانی به نه وي او چې دا ځای د شیطان کور شو عمر له تباه شو نو هغه بزرگ چې دا مسلیل همدې سر دننه کو عرش به ویولی دو په عرش باندې الله نوم لیکلی ما تاسو ته تیرو جمعو کې ویلی و کنه چې دا ما ته بیا یاد کوي نو یاد ما څه خو ټول روټي خلاص یي خفه کېږئ ما دغله راغلی یي ما لکه دا د سړي هغه ورځ یو نوي دکان کې ناستم نو یو سړی ورته وی اجامت خود راته وکړو د حمله راته وکړه وا نو هغه نهی ورته ملا داسې ګروډه وی خ وکړه وا غرق شو ما خارښت پی نو تاسو هغه خارښتیان یې ته پوه شو په خبره په سوله پندره نه او نه په دې خبرو پوهېږي دا خبرې هر چاته چرته پته لګي هلته یې ولیده چې الله نوم لیکلی دی الله کې څو لفظه دي څو دي کم دي هغه ته مه ګوره نو ته نشي ویلی ته خو د هغه د نیکه په ځای یعنی تر اوسه تاسو د الله لفظونه نه دي شمارلي چې د کې څو لفظ دی یو الف دی یو لام دی او یو ه ده درې لفظ دی دا سړی تا بزرګ وی چې ګوره سړی قسم خوري چې د الف نه د پای ولا روانه وا او د لام نه د شاتو ولا روانه وا او د هینه د شرابو ولا روانه درې لفظ دي په عرش معلق باندې لیکلي دي او د یو نه د پای روانه ده د یو نه د شاتو روانه ده او یو نه د شرابو ولا روانه د دې مطلب څه شو د دې مطلب دا شو چې دا څه تاسو په دنیا کې ګورئ کدا اوبه دي کدا شات دي کدا پی دي کدا شراب دي یو هغه شراب نه دا اوس چې کوم ګند دی هغه شراب چې په جنت کې به تاسو ته ملاویږي
دا ارس دا اللہ دا نم نوتی ارس اس دا نم سر چھ دا چا یارانا شوا نو دا پیو کمے بے نہیں دا شاتو کمے بے نہیں دا شرابو کمے بے نہیں دا اوبو کمے بے نہیں چھ دا یو ٹکی سر دا چا یارانا شوا نو آغا ٹولے والے دا نعمت چی دیا بدا دا پکور ننوز یو دی نم سر دی چی یارانا شو او چی یو دی نم سر دی یارانا نوا دا دنیا دا لعنت ولی بستا پا کور ننوزی دنیا کی بدیم کور دا لعنت مرکز بیو دا مرگ نرست بدی کور پا جہنم اسفل سافرین زما عزیزانو یو اللہ سرا پس صحیح مانو کے رابطہ و تعلق پیدا کول ٹولے پریشانے بخت مش ٹولے پریشانے کہ زمون پلاس کم بد کی گی علی کلے کی حکمرانی دا ملک چدا دا صدر ٹوکو خبرہ ندا امام ابو حنیفہ پسی بادشاہ پڑی اوشلول چتا زخپل قاضی جوڑو اغوینا ما دا پیغمبر حدیث لیدلے دے چی کم سڑے دا قوم مشر شو زبی حبی غیر سکینین اغا بے تیغا علال کرے شو دا قوم مشری سے دا ٹوکو خبر ادا نن او گوری سمرا نا اہل چی گوری ستاسو دا ملک او دا قوم مشرانی او دا چا کری دا امون کری چی امون کری دی نو حلکت چی پخپلا لڑم پری دے او بیا کتو چی چلے نو دا لڑم گناہ خونا دا کن دا لڑم خونتا ساتا لے ہو خونتا را پریخے ہو او انتی ہو چی چلے نن حکمران طبقہ چی دی لڑمان او ماران دی او دا قوم پا چی چلو او دا قوم پا تبایے بار بیا لوی ظلم چکم ستا پا ملک دے اللہ خبری پکی نشتا دا رسول خبری پکی نشتا دا دین نشتا دا ٹول دروغ دی ٹول گپ دے خبری پکی کدی اگا یاد خپلی خیٹی مڑول دی او یاد امریکی خوشالول دی نن پٹول دنیا باندھے امریکہ حکومت کئی باز دے کے ہوتا ستی روزئی غلط شئی لکد ضیاء الحق سے پوخ کی تیروتی ہوئی تھی اللہ شریعت کوٹ ہی جوڑ شریعت عدالتوں نے جوڑ کر اللہ ملیانم پکی ورنن ہو تو مولا خدا خدا دگا گواڑی چی پٹو باندھے سوارش یو مولا دے شریعت بینچ ججو پہ یونیورسٹی کی میتی تپوس کو مال ترو سری سو فیصلے کری دی خدا راستی کا یو فیصلہ چارا اس کے دن شریعت بینچ لاڈو سو فیصلے نہ رہو لی شریعت سشو دین سشو اللہ وال پہ بارہ کی تنظیم جوڑ کرے دے اور پکوڑو ہی ہوئی چہ سزا سوکو کی پکوڑو ہی ہوئی اکوڑو باندھے پاخبار کے بیم فوٹو راگ ہے ناناستے ہو باڑے والے پکوڑے شریعت سے شو پملکٹ کی سہ بس راگو مشیو چلا شریعت داغا کئی ہاں یو ہن ہن دے آگا ہن ہن سے شو شریعت چکم مل کے سو کرا ولی آگا داسی نہیں آگا دے یو سڑی آواز ٹول ملک متفق شی چھے ٹول ملک متفق شی نو انقلاب راولی چھے انقلاب راولی نو دارے مشینو نو تے سرو نئی خی تنہ یو خواہ غرزی او سر بل خواہ غرزی دولسنیم کروڑا پاکستان دے چھے دو کروڑا دے دارے پو مشین کے مکڑی نی تپک اسلام راوستیش یا تپک دین راوستیش زمون ملیان ابو ویلی دا بے نظیری پا وقت کی دا بے نظیری حکومت سرزکا مرگریو چی دا اسلام تحفظ کو
نو ما یو مولا ته وی د اسلام تحفظ دا نه دی چې دا سری شونډې نری غاړه په لکونو خلکو کې ولاړ یو تاسو ورته ګورئ یو خاندئ ورته دا د اسلام تحفظ نه دی چې دې تیزنې ته ووایئ چې زه په کور کې کینم. د اسلام تحفظ دې ته وایي. نو زمونږ چې کوم حکومت سره ملګري کېږو نو بانه دا ونیسو چې جی د اسلام دپاره یو خبره مې درته کړې وه. دا د غلو جمعدارۍ ته یو ملا ولاړو د بی ډي الیکشن چې دی ما له راغی ما ته ویي چې زم ولاړې مال ته څه کوې ویل جی اسلام دپاره ولاړې مال خا اسلام د چواړیانو جمعدارۍ کې اوس راغی اسلام دپاره ولاړې. نو هر یو د مینډک زوی چې ودرېږي اسلام دپاره ولاړې رونو اسلام د پاره ولاړې هغه اسلام ګورې لګیا. اسلام خلاصه کې چې اوس قبایل پاتیو د خزو د شرمې دونه ان شاء الله چې د قبایل خزه به مس برګای چرګای په پولینګ سټیشنونو کې ګوري خزه قبائل خو ملک سسٹم ووٹو کنا اوس به د قبائل خزم روزی برګی چرګی به یو په پولینګ سټیشنونو کې وګرځي او ممبر ته به ووټ اچي. اوس قبائل خوشحال دي چې موږ له بالغ رای دي د لیډرانو بورته چو قبائلو وای زه به تاسو له یو حق در کوم بالغ رای دي ووټ به در کوم. قبائل په ټول خوشحال شو په بالغ رای دي الیکشنو شو چې کم ممبران پاس ک تحقیقات یو کوي یو ممبر په 3 کروڑ روپے ووٹ خرچ کو او یو په 15 کروڑ روپے ووٹ خرچ کو او ور کړ چاله شیلا ما ته خبره کوي تا خو ووٹ قبایلی ممبر له 15 روپے ورکو یا په شل یا په سل ورکو هغه په 3 کروڑ خرچ کو. ابل اورس چار اتوي پلار را پاسید او زوی اوویشتو ولی ویل ته ما دینه راوړی چې ته جوماتونه وینځه ته خو ما دینه راوړی وی چې ګرځه چېرته ښکار راته پیدا کوه تا زوی به جوماتونه وینځل د جومات خدمت به کولی ویل به ما خو ته ښکاري سپی پیدا کولی ته راته ملا شوې جوماتونه وینځې ټوپک یې راواغستو غلاس به یې ویشتو مړې پلار زوی ته دا تربیت ورکوي. زما عزیزانو عرض مې دا و چې د انسانیت خو موږ نه بوی ختم شو بوی انسانان نه خدا خبر چې په قیامت کې به موږ د سپو په صف کې ولاړ یو که د خرونو په صف کې به ولاړ یو او ډیر خلق به داسې چې د خنزیرانو په صف کې به ولاړ یو د خنزیر په صف کې به هغه سړی ولاړ یو د خنزیر په شکل کې. دنیا کې خدای دا سزا دې بنی آدمو ته ورکړې ده. د موسی علیه السلام قوم چې څه وخت کې بیزوګان شو نو خیره وکړه قوم ته چې کونو قردتن خاصین زی خدای بیزوگان کا نو د موسی علیه السلام ټول قوم چې دی هغه بیزوگان شو او سپینګیری چې دی هغه پکې د خنزیر په شکل شو چې سپینګیری پکې خنزیران شو. نو موسی علیه السلام خدای پاک ته وی چې یا الله دا ځوانان که بیزوگان شو خو دی خو جرم کړی و د سپینګیرو څه ګناه کړی وه چې دا د خنزیر په شکل شو. وای وای سوره د زم داسې خپاوم چې د دې سپینګیرو څه ګناه و خو چې د کومې زمانې خپلې زمانې دا سپینګیری مې ولیده په باړه کې مې یو جرګه کوله سپینګیری را پاسې د ماته یې چې ملا صاحب چې موږ حق نه ونه باسه
حق څه شی لاره یې تختولې وه. لاره یې تختولې وه ای بیا په پیسو پرېخوا. نو چې ملا صاحب مو دې حق نه ونه باسه دومره دومره ګیرو والا راته. بس ما چې داسې سوچ وکړم موسی علیه السلام هسې دې پوښتنه کوله د خدای پاک نه د دې سپین ګیرو څه ګناه کړې وه. راشه دا سپین ګیري وګوره. عقل به دې وخوځي چې دې خلکو سره دې د دنیا لین دین پیښ شي او د دنیا واسطه دې ورسره پیښ شي. عقل به دې وخوځي. اے خدایا دا خلق بم تپریدی دا خلق بم جنت تزی. زما عزیزانو ډیر سوچ کوئے. دنیا کی دنیا د پاره نه ای پیدا, دنیا کی آخرت د پاره پیدا ای. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چې فرمایلی دی چې دنیا او مزرعت الاخرہ, دنیا د آخرت د کروندې زی دی. آخرت لسه کر چکے دنیا کې بہ کے مرگ نرست بس نکی. نو زما اصل غرض ته دی غدا و چار یو سڑیتا په څلورشتو گھنٹو کې یو گھنٹہ پخپل انجام باندې سوچ پکار دے چې انجام به مې صحیح. زب کم خوازم دا چې ته کم خوا روانې دیتا ابو بکرم حیرانو, دیتا عمر هم حیرانو, دیتا عثمان هم حیرانو چې دا مونږ به کم خوازو کم طرف ته بزو. ابو بکر چې وفات کیږي اوس هغه ابو بکر چې د اسمان نه به ورته خدای سلام را لېږلو هغه ابو بکر د اسمان نه به سلام ورته راتلو. اچھا څه وخت کې مړ کیږي لورې ورته ناسته ده او جاړي. ابو بکر صدیق ورته وایي چې بچیا ته ولی جاړي ولی جاړي, جڑا ہما تو پکار دا چدس کور تا روانم چا کور میں اڑان دلی دل ہے نہ دے آ کور کم یو دے ورزائی بکنا لاچرتا تاسو لاسلی دلی چی خبر اللہ وزائی بازی سڑے ہوئے لکا مرگ بیاد مولا سلی دلیم ندی دی ہم مڑکے ملدا سے بلی دلیم نی او ٹت بدی شیچے دے سے خڑ مخ بپروتے بلی دو می دو نشت. ابو بکر ورتا وی بچیا دسے کور تروان انچا کور میں اڑان دلی دلیل ندی داسی پولیس میں گرفتار کی چاغ پولیس میں اڑان دی لی دلیل دے. تاسو خبر ہی چی دا جنازہ پوگا کہ یو دیرے تے اڑائی تا خدا پوئی چی بس کٹ کے مڑے پروتے ہو مونگ روان کرے دے دے سرد قبر گارت روانی دے سرد قبر پولیس روانی. نو ابو بکر ورته وایي داسې پولیس به مې گرفتار کی چې وړاندې مې لیدلې نه دی. بیا چې څه وخت کې کیږي په قبر کې خلک کې واپس نو عدالت کې پیشی وشي. رومبنې تپوس چې تی کیږي به رومبنې تپوس ابو ورته دا وایي چې من ربک دا خدای سوکو ته د چا بندوي ته
بده سے گبراو شے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاگا پولیس پده سے شکل کے ورطا را گلی چه دید آغی شکل تاو گوری رتی بوٹو زی تا تاوی بن را بوک ستا خدای سوکو تا دا چا بنده وی. مولانا غلام احمد صاحب بکلا کلا وی چه قبر کی چه تاسو نا بخلق ملیکی تپوس کئی چه من را بوک ناغ بدا شیر وی چه آئے نکیر دونو آئے نکیر دونوں پوچھا بھی خدا کا اور پھر دین مصطفیٰ کا آئے نکیر دونوں پوچھا بھی خدا کا اور پھر دین مصطفیٰ کا دامڑے ورتوئی سن لو اے میرے پیارو سن لو اے میرے پیارو بندہ ہوں میں جارج کا اور امتی ہوں اے سرا کا. دا پیرنگیانو زمانہ کے غدا شعر ویلے ہو انگریزانو حکومتو دا غا زمانہ وچے دا سپینی گیری او سپین پٹکی بم پا انگریزانو خرسے دا غا زمانہ وچے ناغ بدا شیر وی چه آئے نکیر دونوں پوچھا بھی خدا کا اور پھر دین مصطفیٰ کا نمڑے ورتوئی سن لو اے میرے پیارو بندہ ہوں میں جارج کا امتی ہوں اے سرا کا. جارج پندم دلندن چه دے غم خدے ہو او اے سرا دے دیلی چھ دے دا میں پیغمبر او نور خبر نے اس بات سو ہے اس چھ مونگ امرشو نو مونگ بورتا ویو چھ سن لو اے میرے پیارو بندہ ہوں میں فلانی لیڈر کا اور امتی ہوں فلانی لیڈر کا. دغا ڈر ڈر چھ پتشی کے رازی دغا ڈر ڈری بورتا یاد او مونگا نن دے خلق دا پارا مونگا چس کرو. او زما عزیزان و عرض میں واو رہی چی دنیا کے راغلے صرف لگ وقت دا پارا دیر لگ وقت او دیر لندے ہون دے وقت دا جون گرے دا یاد درائی دا مازیگر جڑے انور دے نہنیم سو کالا نوح علیہ السلام تبلیغ کرے یو زر پنزوس کال عمر او نہنیم سوا کال تبلیغ کرے لسنیم سوا کال عمر چاور توے پدی زندگی سنگا پوش ہوئے خدا بہور کدا سے پوشم لکا دخار پہ یو دروازہ سڑے رن ہو جیو پبل اتی ہوئی تو تمرا وقت تو تیر شن لسنیم سوا کال تیر شن ستا خو ٹک ٹک تے منٹوں سیکنٹوں نو خبر ادا نو راغلی چې چلے یې پاغه سوچو کوي په 24 غنټه کې یو غنټه سوچ کوي چې زه به کم خوازم زما به گرفتاری سوچ کوي او زما پیشی به په کم عدالت کې کوي په دې یو غنټه سوچ کوي ما د پاره زه راغلی سلام او ما د پاره کول څه پکار دی او زه کوم څه. عزیزانو یو ټکی مې واوري د ظالم مرګره اب ظالمی ما درته وی چې من احیاها فکأنما احیا الناس جميعا من قتلها فکأنما قتل الناس جميعا. چا چې په یو ظلم کې چا سره د سترګو د اشارې مرګرتیا موکړه د مغه سے ظالم دے لکه څنګه ظالم چې هغه اصلي سړی د ظالم مرګره بم پام د خدای د پارا نن ټول ملک د خدای په عظیم قهر گرفتار دی. ټول ملک ذهنی سکون تباه شو. او بل درته وایم چې ستا په کور کې مړی شوی او ستا د کور مړی
زد خپل کور مړی او نه ګڼم نو امم زد سړی زوی نه یم. پتا یو غم راغی او ستا غم زه خپل غم ونه ګڼم نو امم زد سړی بچی نه یم. نن داسې څوک کوي وایي په ایمان تاسو د دې کلو خلک یو کلی په یو سر کې مړی شوی په بل سر کې ډولکی غږوئ که نه غږوئ گڑے گئی کہ نہ گڑے گئی. دے وجنا انسانیت خود بھی ختم شد مطلق انسان نہ ایمان درتا ہے زستا امام ام جماعت کی زما پا مالت کے مرے اوش قسم پا خدے پا ماد اختر رس آبادی میں ہے میری آبادی کا راج چتا کر مڑے اوشی زما غوا لنگشی پہ جنازہ کی دیو قسم فائدہ دا سلوی خردی دی بیا روٹیاں رکھلا سی جماعت تا ستا پہ جن کے زما سے خیر زب پہ جماعت کے دا دوا ہو کہ میں چخدا زما دے مالت کے ودونا ڈیر کے ځکه چې ودونو کې خو د ملا د په هغه ورځ ملا د لوږې مري جومات ته څوک وظیفه م نه ورکوي خلک وریجې خوري که نه د ملا تپوس په واده کې څوک نه کوي او چې سړی در کې وغځېږي نو د ملا غوا لنګه شي که نه شي نو زه په دې محراب دا وایم چې ملا صاحب لږه دوا وکړي یا پلانې بابا مې بیمار دی چې امین دعا وکړي چې خدای زر کوي که نه کوي. په دې نوکیه کې یو بوډا نا جوړ نو امام تپوس لراغے چې تپوس لراغے نو څنګه دے جوړ دے پدی کې قدرتی بجلی نوا چې امام ووتو نو هغه بوډا نوسی ته آواز وکړو ویل عبدالحق ویلے ہاں ویلے شکر دے چې بجلی نوا ویلے ولی وی دا استاز دے لا نو راغلی چې زما تپوس کولو زی کتم چې نږدې دے کلرې دے چې تنا جوړه شي که نه زه درته داسې ګورم زه هم چې کله بلي چې خپې وغځې او چې دا خلک زر مردارېږي ښه دي په ایمان درته من دا څه د سړي زامن دي چې د چرګو مرض پیرا شي د ټوغکي په شان او په دې سرکونو او په دې کوڅو کې داسې د چرګو په شان مردار پراتي دا څه بنیادم پخوا به مې هلکان لیده دا د ګلونو ګینټې نه دي دا اوس ښځې ګورم بېړه دی تباش سړی خط را لېږلې که دلته جومات کې ناستې لږ ما سره وګوره چې یو څو پټاخې دې لګاو کم یعنې هلکانو به دا د روپو ګینټې نه دي هلکانو به اوس ښځې په خدای باور وکړ لاس کې نیولي او داسې زمبۍ زمبۍ کېږي او روان دي ښځې خو بیا ووایې په ایمان چې هره شپه د ټاټکي مزدوران وی سی آر او ټلویزیون کور ته پکړې وړي که نه وړي دې خلکو ته دوا پکار ده چې خدای روغ جوړ کړي او صحت ورکړي چې خدای مردار ہے چې ختمیږي غل دي سو چکی بچیا سو چکی تباہ غرق یې قسم په خدای دې خپت دې که قیامت کې دا مالدار خلک دوزخ ته لاړ شي خیر دی دنیا کې خوښي مزې کړي دي که نه بنګلې دي موټرې دي دولتونه دي عیش معاش دی ہاں جی اوس په تا خپیم چې ته دې ولې دوزخ ته ځې بیړه دې د پلار غر کشه په دنیا کې په سړک باندې جاروګانې وهې پردي خدمتونه کوې پردي لوښي وینځې او د مرګ نه پس ته دوزخ ته هم لاړ شي خپه په دې یم نو دې وجنه دا غریبه طبقه سوچ وکړي فکر وکړي چې څله پیدا یو کم خوا روان یو څه کو لګیا یو غرکی گئی تباہ کی گئی قسم په خدای دې واورئ بیا هغه خبره اوس را یاده شوه کړې مې درته څو ځل چې مولانا عبدالمعبود صاحب یو سل درې شپېته کاله عمر کې ما ورته د شپې ویلې یو قبر ما ته کشف وکړه هغه سره دا علم و چې قبر ته به داسې ودرېدو نو دا پته به ورته لګېده چې په دې مړي لاندې سال دی
ادری ته رويستم او چې داسې مراقبه وکړه ما ته وی چې مالانا صاحب مړی خو درته خیما خو ټول عمر به روټۍ خوند در نه کړي مال ولې ویل دا ټول ادیره په قبرونو کې ناسته ده غوښې ته غوسېږي لګیا دي په دې کې داسې مړی نشته چې ته وګورې اوړه دې خوشحال شي توبې وباسئ قسم په خدای دی چې ما بخلي خلک هم لیدلي دي د مرګ نه پس او ما نابخلي خلک هم لیدلي دي په قبر کې د مرګ نه پس نابخلي مې هم لیدلي دي چې قبر یې اتلس ورځې پس پرانیستی او د دو دولیشتو عمره لړمانې د قبر نه راووت دا ما پخپله لیدلي دي زه چې کومې خبرې کوم ما د هغې ټرایي کړې ده او داسې مې هم لیدلي چې درې نیم سوه کاله پس مې کتلی دی داسې پروت دی لکه په خوب چې ودی دیو جنا عزیزانو ځان ته سوچ وکئ الله پاک دې مونږ ته په دې لږ مختصر غوندې عمر کې داسې توفیق راکړي چې آخرت هم ښه شي که د پنځو شپېتو کالو نه پس زمونږ آخرت تباه شو نو عمر لم بیړه تباه ده حضرت عثمان بچا دیرې ته راغی او قبر ته به یې داسې وکتل نو جړل به صحابه ورته وایي چې ولې جهنم خبرې کیږي ته نه جاړې د جنت خبرې کیږي نه جاړې جادیره وګورې نو جاړې ویل دریک ته ځکه جاړم چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې ان القبر اول منزل من منازل الاخره قبر چې دی د آخرت رومبنی پوړی ده که په دې کې سړی کامیاب شو نو عمر له کامیاب شو او که په دې کې پاتې راغې عمر له بیړه تباه شوه نو دې ویله جاړم ځکه چې عمر له مې بیړه تباه نه شي چېرته دلته که په دغه ړومبه ورځ چې دا خلک درنه واپس شي او دا په کټونو ناست دي دا دوا به یاده کړو دا دوا به یاده کړو دا دوا به یاده کړو هغې په دې نخرو اختی او ستا هلته پیشي وي که دغه ځای کې پاتې رالی عمر له دې بیړه تباه شو واخر دعوانا مناری می پا نظر شوی د خود د رحمتونو اشاری می پا نظر